اسد لاله ما اوس دغه هلکان ول دلته هم د دې سیمې خپل هلکان ول زلمیان ول یو بایسکل واړه ماشومان هم ول یو څو دانې ما ورته ویلې ملمنګ چې د دغې ښکلا نه چې د کاکا مراد کومه ښکلا دلته پنځولې ده د اوبو په راوستلو باندې چې موږ دومره خوند ترې نه اخلو هغه خلک سیدیونه ګټنه کوي له دغو اوبو نه ځمکې ور خړوبې کړي دي وطن یې ورته شین کړی دی هغوی به څومره خوند ترې اخلي څومره به خوشحاله وي او په خپله کاکا مراد به دې نه څومره خوند اخیستی وي بالکل څوک چې یو کار وکړي او د هغې یو ثمره وویني یعنې واقعا د سړي ټوله ستړیا او هغه زحمت چې ایستلی د هغې هغه خوند دا یو جلا خوند دی کاکا مراد داسې یو څوک و چې د هغه ذهن انساني و هغه غوښتل چې خپل وطن چې جاپان دی جاپانی و د جاپان هم زموږ په شان په جنګونو کې ځپل شوی و دی سره د ورکوټي والي نه دا ارمان و چې زه به آبادي کوم زه به جنګ نه راوړم زه به خلک نه وژنم نو هغه په دې هیله باندې چې دلته یې ورور راغی ورور یې کار وکړه دا پروژه یې لومړی ورور شروع کړې وه بیا دته پاتې شوه نو کاکا مراد واقعا چې دا 25 کیلومتره یو کانال دی چې دا تر هغه سره پورې تللی دی تاسې ولیدل چې په زرګونو جریبه ځمکه خړوبه شوه خلکو د ده د زحمت نه ډوډۍ وخوړله یعنې دا یو انساني کار و د جنګ نه و راوړی دلته د غم نه و راوړی د خلک کونډې نه وې پیدا کړې د ماشومان نه و یتیمان کړي نو د ډېر زحمت ایستلی و کاکا مراد زه خو خپله داسې فکر کوم سجن لاله چې دا د آبادۍ فکر نه ده دا ډېر بهترین شی دی د آبادۍ فکر له خړو خاورو نه یو ځلانده وطن جوړولی شي یعنې ده په خړو خاورو کې یوه ښکلا وځلوله او د آبادۍ په فکر باندې وځلوله همدغسې فکر به تاسو ټولو ته او زه تا ته یو بله خبره وکړم چې خلک دا خبرې کوي موږ پسې چې زمونږ ولس چې دی زمونږ خلک چې دي دوی د خلکو په قدر نه پوهېږي زه فکر کوم هغسې به هم نه وي خلکو سره قدر شته خلکو سره مینه ده دا اوس چې څومره خلک په کاکا مراد خفه دي یعنې دا دې باندې خفه نه دي چې دا یو سړی دلته خو هره ورځ په زرګونو خلک مري خو کاکا مراد کار کړی و خدمت یې کړی و دې وطن ته یې کار کړی و او دې وطن بچیو ته یو مړۍ ډوډۍ پیدا کړې وه نو خلک ځکه خفه دي واقعا چې ډېر زیات کار یې کړی و او بله تر ټولو مهمه خبره دا ده اسد لاله هغه وطنونه یا هغه هیوادونه یا هغه خلک چې د اتلولیو او د اتلانو ډېر زیات شوقیان دي هغو ته په کار ده چې په خپلو ذهنونو کې دغسې د آبادۍ فکر ولري د آبادۍ فکر رښتینی اتل له انسان نه جوړولی شي لکه څنګه چې کاکا مراد موږ او تاسو ته نن رښتینی اتل دی بالکل د آبادۍ فکر له انسان همدغسې رښتینی اتل جوړولی شي زموږ لیدونکو ته به یوه خبره وکړو چې موږ د داسې خلکو چې داسې انسانان وژني د دوی دا کرغېړن او بد تور اعمال غندو او خپلو کشرانو ته او خپلو همزولو ته خپلو ملګرو ته دا پیغام ورکوو چې موږ کاکا مراد پسې خفه یو کاکا مراد واقعا کار کړی و زموږ وطن ته چې هر څوک یوه تیږه په بله تیږه کیږدي موږ یې قدر کوو عزت یې کوو او دغه خبره چې موږ کوو دا به کلتور کوو دا به موږ عام کوو دا به موږ یو فرهنګ بدلو خپله به هم وطن ته کار کوو بل چا هم که وطن ته کار کوو د هغې قدر به کوو بلکل له وطن سره مینه پکار ده له انسان سره مینه پکار ده له ژوند سره مینه پکار ده او همدا له ژوند سره د مینې یو تر ټولو ښه دلیل ده له انسان سره د مینې له ژوند سره د مینې چې ځکه خدای پاک په خپله وایي چې ژوند له اوبو دی چې ژوند له اوبو دی معنا د ژوند ټول خوند هم اوبه دي نو کاکا مراد سره دې الله تعالی ښه وکړي خدای دې هغه دنیا ورته ښایسته کړي بالکل ډېره مننه